रिश्तो बेहुरमतियों पामाली कोवल واغستل تاسو گلونه ما خو ویل چې بیگم جان به دا گلونه عمروړي زبا ولی گلونه مګم تاسو را کړی شی ډالې خو ماته د خپل ځان نم ګرانه ده خزا اوس دا زما په لاس واچوا په لاس پې کم درتا دا د سې کومه غټه خبره ده دا واخلې جی خپل لاس راکې تاسو ته چې می په لاس کړی جی نو تا خو نور هم خسته شوله ډیر علاجی سمرخ کولی دی د دې مطلب دی چې بیگانه ټینشن ختم تشپی والا ټینشن خو ختم خو د شپې چې سمو شو خو نه شو خزه پریک دی تاسو به آفس ته نه ځئ الا نه جی نه د دفتر نه ما د یوې هفتې چوټي اخستې ده د یوې هفتې جی جناب تاسو کور کې پناسته بس کوي او ما هغه به کوم کم چې زما د زړه خوښه ده تا ته به ګورم کنه ستا صفتونه به کوم نور څه ها اسلم یو تپوس د نو کوم نو رښتیا رښتیا جواب را کوي نه جی نه نه بس تپوسونه وی او نه بس جواب دا وخت بسریب د منی خبرې کیږي او आवाज بسریب د زړه د درزا راځي بس جوړو نه پوي د زړه درزا پوي تا صبح او زبه ما خزه پریک دی دا خبرې ټول به پاسې دلی زه خغیله ناشته جوړوم پرې د کنه ناشته او بخوري پخپل سه ته زما سره کینا اسلم پت خکاری کنه پریک دی ما دیر زیاده دی یاسر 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 یالا تروری دادا یاسر یاسر سترگی کو لاؤ کا یاسر दादा त्रोरे यासर सवशु त्रोरे यासर तो गोरे पद सुशु अखोशा यासर यासर बच्चिया सर क्यों खड़ा हुआ बच्चिया ओ गॉड जिने ताख पे चढ़ तो सने तो खड़ो ली मां संग खबरी के सफिया वरे गजे डॉक्टर तक कॉल को मां यासर यासिर बच्चे स्तर गिरो ना का बच्चिया यासिर हेलो हाँ अकरम यार कोर की है यासिर फौरन जमा कोर दरा शब यो इमरजेंसी शविदा आओ आओ प्लीज थैंक यू तू वे वाली ना सा सदी कड़ी दी था सरा तुरोरे माँ को सिर्फ चेहरोड़े वेदलता
خو یاسر له دومره وازونه ورکړل خو را پانې سېدو. صفیت ته د خپل زوی حالت ګوره او د دینه قلاره شه. یاسر بچی خبره واوره، مخ پناه کس پیری او ته هم لاشه دیزینا، تاسو زما د زوی دښمنان یی. یاسر بچیا تاسو در سره څه وشي چې دې حل نه راغلی؟ صفیه دا واخله، د ده په مخ ساس کې وکړه. یاسر بچیا سترګې وړه کا بچیا. یاسر یاسر سترګې پړه نه زه پلیز. یاسر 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 بچیا یاسر یاسر بچیا What happened? دادا یاسر بچیا نور بجوڑ کم کپڑے دس خاش وے زتا تا ډیر خوشتہ برانډډ سوٹ گفٹ کولو والا ایم ایکچولی ما دا ویل چی او وایا ریحانا اس اوم وایا اپا زنیا جوڑی دل والا ایم اوتا نہ نہ زنیا جوڑی دل والا ایم اوتا ہم دس بکواس کیتا دس نشی کی دے ولی ولی نشی کی دے سما مطلب دے چی رمشا تمرا سر اپا ما دا ڈاکٹر صابری سارا پا فون باندی خبر کردی دا او ما آخی تاویلی دی چی دا زیر راشی کنفرم کی او مونگ پا دا کا خوشحالی او منزو ڈاکٹر صابرا خود رمشا ڈاکٹر یہ خمونگا منی کری اپا ما خالی دا رپورٹ کنفرم کولو دا پار آخی تاویلی دی آخر زما دا یہ کیو زوی دی زو غواڑم چی اللہ دی والا بے شمار بچی ورکڑی ولی رمشا یس مورے بس زورزم پا منڈا پخپل لاسونو جوز دل جوڑم آپا تاسو دا پارا چی جوڑا کم راوڑم جوڑے کا یارا خجی رمشا ستا ماس خب بسے دی تارے ہانا تا دا ولی ویلی دی چی تو مور جوڑے دو آلے خبر یہ چی دا آغی سے سوچ دے خبر یہ چی ریحانہ تا سر سکول والا دا کمک لائی ہو کمک لبائی ہے تو مورے ما سر مگا خبر اس تو بالکل نیا جوڑے دو والا ہے مزا اللہ اسلم بچے تا دلتا اگر دم کیما میں جوڑا والا اللہ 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 دا دم کیما خو زما ډیر خوخه دا او خبری خوشبوی دم را دا پا پورا کور کے خوارا دا خا اخرا ہوا آیا دا دم کیما پیر آلا جی تو دادا مورچی دا خو ډیر خوندور دی زړه مې غواړي چې ستاسو لاسونه ښکل کړم خبر یې د مور او د ببو په لاس کې بیخي اړو خون نشته نه بچي پته خبره ده دا سي نوې خلک اسی سالن خون تانیم ډیر مزیدار جوړي خاجی چې وای خور و به ګورو مورجی یو تپوس درنه وکم وایا بچی تاسو دلتا
زمنگ پکور کے خوشحالہ خویائی کنا خوشحالہ بولی نیم ستا پشان زوی چھ ملاو شما تا تھینک یو یو بل تپوس وکم کتا سو خپا کے گئی نا جی بچے ضرور تپوسو کا مور جی دا چی کم ستا سو خپلوان دی دا مشرا مامی ہا کشرا مامی دا ہاگوی دومرا لوی کور دے بزنسی دے دا ٹول ہاگوی پتاچ کی را وڑی ہو نا زما پلا دیر غٹ بزنس مینو بیا شہزاد رو رو سجاد رو روم دا باہر نا تعلیم کڑے ہو نا آغی بزنس زیاد کڑو بیا زما پلا دا کور جوڑ کو اور دا دوان ارون پا دیر درز وعدہ ہو کو خود جون دا غیلہ دیر زیاد مولت ورنکو مطلب ٹیکنیکلی دا دی ٹولو بہاغ جائیداد کے سب برخا نشتا پریدا بچیا دادا کمی خبری راغستی دی پریگی دا سنگ پریدا مامور جی بیا خدا سے ڈیر زیادہ شر تاسو سرا مالکی تاسو داغے کور داغ بزنس او آغا خلق تاسو داسی ٹریڈ کوی چے چیزا سوائلے ام نشما دا ضرور تانیه بستا غوگو ندک کری آغا پا داسی خبرو بانی زان سوزای یا نه نه مور جی دا تانیه سر خو زما پا دی حق لسا خبر ندر شیوی دا خو بس زا پا خپل وینم لگیایم تیر بد لگی پا ما بانی دا زرد دردیگی زما دا سا طریقه ندا کور ساسو ده او تاسو دا نوکرانو پشان ساتی آغا خلق او مور جی ستاسو هم دا دی خوی پا وجه کنه دا نادی اسرام دا سخر پا کور که دیر بد روان دی آغا یاسیر تروسا دا خپل واده پا باره که چا تا سویلی هم ندی پل ملگرو تا هم ندی ویلی چی دا آغا واده وشو دا نادی اسرا نکای کرده سا گناه خوی ندا کردی بچیا پرید دا خبری چکم پا نصیب کیوی کنه هم آغا ملاوی گی بس پریگی دا سنگ پرید ممور جی زوی مزستا زړه دردیږي زما ښه نه دي روان ستاسو سره ده زه ستاسو سره یم حق دی هغه ټول ستاسو مور یې ته زما ژوندی اوسې بچیا خدای دې ته له لویې ژوند درکړي تاسو هم مور یې اسې هغه دغه شان پرېښودې دي دو به بوتي ته م به ولي وې ځان ته څه وایي حق سباتلو والا خپل ورسره سشته نه د بل په مالې قبضه کړې ده بس سلاد جوړ کم بیا ډوډۍ خورو اکرم رورا اسپتال ته د بوتلو ضرورت خو به نه پیښېږي که نه نه صفیه روندارې ستاسو زوی ټیک دی ما تخکاری چې دې ذهنی دباو خکار شوی دې تاسو یو کار وکړئ کنه د دې کوې ځن واده وکړئ ټیک بشي ان شاء الله اکرم رورا خدای به هوش شوی بلی وو ما تخکاری چې ذهنی صدمه ورته رسیدلې ده په کور کې ساه خو دې خبره خو نه شوی نه اکرم نه خو ښه کمال چې ته بالکل فکرمند نشې ما ول انجکشن ورکړې دې چې کله پاسي نو بالکل فریش به وي دا ماشومه څوک ده ډیره زیاته پریشانه ده دا نادیا ده میډ د زمان پرونو یې خو دی ده ها یار نن سبا دا شی وفادار ډیر په ګرانه ملاویږي یار کمال نن ز پکور کې ما ٹھیک ده کس خبر وی کنه نو ترا د فونو کا راو می غواړه ٹھیک ده ٹھیک ده نا کرم را وسلار نشی پلیز ناشته وک بیا لار چزو ناشته لګوما یار نر منداره بس کتا سو چاغر اس کم کوفته خړو لې کنه هغه ډیر زبردست وی قدر نه کې دی شو نو غرا ولې کا سو بیا جوړ کوم درو بلی کوم شازی ور اندر خټیک ته کنه الله شکر زما د غاړي بتی ته پوز ډیر غرا ثانک یو سو مچ فور کمینګ اوکے ورزو کمال رازا یارا زتا بهر پور پریدم ټول ستاده وجو شو دا هر سستا دی وجو شو زما په وجه دا چې کوم سخالو به تو کوي لګیای کنه ستا به ډیر بد انجام وی زو درته وېما بے شرمی کد خاوند عزت د سر خیال نشته نو د الله نه وېریګا لخ خو د خاوند په حق
سوچ وکا دا غدا عزت خیال وکا پر کشی دزنا ترونی دا تاسو سوای زما د خاوند عزت زما د ځان نزیات ګران دی اپا ما خلا به در باندې ماته کم گیٹ آؤٹ آف ہیئر مصیبت را نشی دا پنځه کلو نہ ماشمان خیر دے خدا فضل خبر مکا ما سرا خو زما په بورچی خانی ضرور مصیبت راغلې دے اچھا ته ذمہ داری او جتا ولی نشی بیا دې جتا کړي ولی دا دا کار خو وینځم کولی شي دا کار د وینځو د کولو نه دی د کور میرمن دا کار کوي ما خو خپل کور غړل دا ذمہ داری می تر لا سکا دا په خود چانم غرزه دی شو چې د چام کولو کار دی ما ته بخونه نه خې موري دا پي پي میرا اوچت کو پتیلا می د لاس په خېدا تو خو ٹھیکی کنا آو زو ٹھیکیم ما خوم دا غویل تانیا بچی چی دا پیو خیر دے پا منو نو تانو نو رات لیشی خو زما پا خور دا تاو دا پی توی نشی تانیا دا نادیا خیر خبر والا زما زر دی رو تر دے اللہ دیو کی چی پا خیر بی موری تاسو پریشانے کی گئے ما زفون کوم حقی دا تاسو پا کپڑو باندی پیشو رازے کپڑی بدلی گئے زما کی دا فرش خو پاک کم موری دا دا ہر سب اوشی چې دا خو صفا شي وړي چې زړه ته ولاړ يم صفا بشي موري تاسو او مور به صفا کی مور به صفا کی تماشو مسو ده ډیر زیاته پریشان ده میټ د زمنګ پرونو خو دي ده دا هر سستا دی وجو شو دا چې کوم سقالو به تو کوي لګیای کنه ستا به ډیر بد انجام وی بے شرمی کا دخاوند عزت د سر خیال نشته نو د الله نه وایریگا لخ خو دخاوند په حق نه سوچ وکا دا غد عزت خیال وکا ورکه شې دزنا زبانہ پاتے کی گما دیا سر پجند کے تم رتو میں دونو گورے دے نادیہ سر خبری کول غاڑم جنہیں نادیہ مڑشوا اس خبردار کا درتا دی بیا فون لوگو جمال کمال زدر تو دم دروازہ کھلاو کھا تجھے